بسم الله الرحمن الرحيم وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاء نأت بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم صدقت يا رب العالمين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات دلتنا اوس دی او خبره کوله او هغه دي دا وي رسول الله صلی الله علیه وسلم د دا قرآن بدل وي یا دا قرآن د سره علماء او یا چې دې قرآن در بدل کړ څه تبدیلی پکې راوړه دا ټول خبرې دوه ګرانې دي چې کله وی چې مونږ کوي او کله وی زکات ورکوي او کله وی چې حرام باندې کوي دا باندې کوي چې دا دوه ګرانې خبرې دي دا مونږ شو کوی دا چې د اساني پکې راوړل مثال په تور خیر دی کله نا کله پکې د ټپ ټکو اجازه ورکړه کله نا کله پکې د غانې بجانې اجازه ورکړه کله نا کله پکې د سود اجازه ورکړه کله نا کله پکې چې د غیبت اجازه ورکړه وی دا قرآن چې دې له بدل کا بیا به نو خبره دا چې هغه قاسم رسول الله صلی الله علیه وسلم دا الله رب العزت فرمایلی چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم د زړه خبره باغی باندې خفقان لګراغي رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې ته خبر کیږه ما دې ستا خبره ده چې مصادق امین منه دې خدا سما ولا چې کوم پروګرام دی او زکه خبره کوم دی هغه نه مني دا خبره اصل کې نه ستا ذات مني الله وإذا تتلى حركت ولسترشي عليهم بدبان آياتنا زمانگا حركت ولسترشي عليهم بدبان آياتنا زمانگا قال بينات خارا قال الذين نهوا همكسان لا يرجون جد إرادا لي هذا سؤال لقاءنا ملاقات زمانگا لا يرجون جد إرادا لي د ملاقات زمونږه لا يرجون چې دې امید نه ساتي د ملاقات زمونږه نو الله رب العزت وی دي سو وی ائتی راتهوگا بالقرآن قرآن سرا غیر هذا على وددنا بالقرآن راوړه بل کتاب راوړه او بدلو یا بدی کی تبدیلیو کا بدی کی څه تبدیلی راوړه څه تبدیلی پکې وکړه قل ورتوایا اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ما یکون لی دشتر سے اختیار ماتا ان ابدلو چی بدل کرم دیلارا من تلقائی نفسی دوجد خواہش نفسی دخبر خواہش دا نفس ما چی که مخوفا شیا زماز رسو اخواری دا اخیر وجزه بدل قرآن کے سنشم بدلو دا خدا اللہ کلام دی زمان بکی دی چلیگی چیزا اللہ را دیکھنی دی اغا بکی إني رسول الله صلى الله عليه وسلم ورتوي إن أتبعوا تابعدارنكم إلا مگر ما دهمس يوحى جوي برشدا إلي زما جانبتا تابعدارنكم دهمس دونو چې دا تاسو کوم څه وایي چې دا تبدیلی پکې راولا او دا کتاب بدل کا خیر دی کله نا کله د سود اجازه ملوشي کله نا کله د پکې چې د غیبت اجازه ملوشي کله نا کله د حرام اجازه ملوشي ان اتبع الا ما يوحى الي ما ته د الله د جانب نه وحی کیږي ځان خبرې نه کو انی اخاف یقینا یریکم ان عصیتو چرتا
زمانہ فرمانی وکړه ربي درب خپل عذاب یوم عظیم دا عذاب د لوی ورځې زه خو یریږم دا لوی ورځې د عذاب دا اوږدې ورځې دا غټې ورځې د عذاب زه یریږم او هر چې د نن زمانې مسلمانان دي دا ټول رسېدلي دا نه یریږي قل ورته ووایه ای پیغمبر صلی الله علیه وسلم لو شاء الله که چېرته خوښه د الله تعالی وي ما تلوته نو ګوره الله رب العزت ورته وایي چې په دې قرآن کې زه تبدیلي نه شم کولی نو قرآن بنیادي ناظم چې یا د قریشو په لهجه باندې د قریشو په لهجه باندې ښه بیا څنګه چې زموږ پښتو کې فرق وي دا وزیرستان والا پښتو لږه سخته وي زموږ دا اینه ګزاره کوي د صوابع غفرتې پرتې خبرې درنواله نو دقه شان په عربو کې د مختلفو قبایلو عربي چې منو هغه یعنې نن ما سره یو عراق والا لګیا و عربي را سره څه خبره خپلو کې لګیا شیعه و د عراق زه په خدای یقین کې د هغه په ډېرو ټکو په عربو زه په نه پوهېدم په هغه خاص سړی خبرې کول دا ډېر ګران کار دی خو چې د لیک لوست کوم عربي و او د کتابي چې کوم عربي و په داسې هغې کې د ځمکې اسمان فرق بل هغه شی څنګه چې موږ ځان مخففات ریښ کې لږ ټکي ریښ کې داسې نه لکه شنوي چې دې ټکي را لنډکړي پاره یو شي نو هغې کې بنیادي ډول به د قریشو په لهجه کې را نازل دی بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چونکې ابتدایي دور او د عربو عموما چې دي هغې کې انپړ خلک زیات دي نو هغې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویل چې صرف موږ خو داسې نه شو ویلی مثال په طور عام به یعلمون او مدعي به خولې په دې راړېدلې چې به یې یعلمونه وي د بعضو خلکو دا ده رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته خیر دی تاسو ته اجازه ده شته بیا چې کله د سیدنا عثمان غني ذوالنورین رضی الله تعالی عنه زمانه شوه نو د اذربایجان د دې فتحې شروع وي ارمینیا او اذربایجان د رشیدان ته شروع دغه کې د دوه مسلمانانو خپلو کې جګړه شوه یو ورته وایي چې په دې لفظ په یعلمونه باندې فتحه ده او د بل وایي چې نه دا په زیر سره ویل شي په کسرې سره بیا دا هغې مشر چې کوم و هغه عثمان رضي الله تعالی عنه له خبر ورولېږه چې صاحب ته د سیند مخنیوي وکړه نو دا خو د صحابو زمانه ده او دا اختلافات شروع نو عثمان رضي الله عنه بیا صحابه را جمع کړه او نور مذهبونه چې په کومو لهجو کې لیکلي شوي هغې ختم کړه او یو د عرب د قریشو هغې پرېښودل او چونکې عثمان رضی الله عنه په خلفای راشدینو کې راتلو د هغې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي علیکم بسنتي و سنت الخلفاء الراشدین المهدیین وایي په تاسو باندې زما تابعداري لازمه ده او د خلفای راشدینو تابعداري لازمه ده او بل د صحابو په اجماع وشو د صحابو په راغونډېدو شو اوس که څوک په بل لهجه کې لیکل کوي یو څه بل سره دا به دې غلطي کوي قل ورته ووایه ای پیغمبر صلی الله علیه وسلم لو شاء الله که چېرته خوښه د الله تعالی وي ما تلوته نو به ما تلاوت کړی دې قرآن لره څه وي خوښه د الله تعالی که چېرته خوښه د الله تعالی وي و الله ما له پیغمبري نه راکوله ما تلوته ما به نه وي قرآن پاک لرا علیکم بتاسو باندې ولا ادراکم ونه به خبر درکړی تاسو ته به په دې قرآن ونه به خبر درکړی الله رب عزت تاسو ته به په دې قرآن پاک سره دا الله په باندې باندې پیغمبري نو راکړو په تاسو یې قرآن پاک سره خبر کړی دی اوس موږ چې د دې وجې د نیکانو ته وایو دا کوم چې د ځان نه د ورځې په حساب باندې پته نه لګي چې امریکا کې مور لوګو مور کم ځای کې د ورځې په حساب باندې د دې پیغمبران را پیدا کېږي نو موږ دې ته وایو چې بهر د پیغمبر دپاره خو ګړومبي دا خبره ضروري هغه لپاره دا خبره ضروري ده یعنې په موټروی باندې ګاډی روان دی او هغه پولیس ودرو موټرسایکل موټروی ته دی پولیس ودرو دی ورته وایي چې بهر ما سره خو کاغذونه هم شته لایسنس هم شته ده او ورته وایي بهر لایسنس وروستو خبره ده کاغذ وروستو خبره اول دا ګاډی دا موټرسایکل د دې قابل
اجازه شته په موټر وې کنه نو اول به موږ دا ګاډي ګورو چې دی اول د دې قابل دی کنه چې د پیغمبر خبره کوي دا کوم کس چې پیغمبر دا او کې دی د پیغمبر قابل هم دی کنه یو رسول الله صلی الله علیه وسلم کیسه ختمه کړې ده سره او بیا ستا زندگی نو الله رب العزت رسول الله صلی الله علیه وسلم زندگی په طور سند پیش کړي په طور سند پیش کړي فقد لبثت فيكم عمرا وی نبی کریم صلی الله علیه وسلم په تاسو کې یو عمر تیر کړی زندگی په تاسو کې تیر کړی نو ما دا لوی چې کوم کاسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو د نبوت کیسه ختمه ده امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیه یو کس راوي چې زه پیغمبر نو ورته چې من دلیل په سره دلیل پیراکا امام ابو حنیفه رحمه الله وی چې دا تا ورته چې ما دلیل راکړه تم کافر ځکه چې الله رب العزت دې چې خاتم النبی بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې انا خاتم النبیین لا نبی بعدی کې غیو هادي لا نبی بعدی بس کیسه حکومیان چرته آمدان سره د دنیا کا مکر ورړو دي او د دغه خلکو د اسلام لپاره تلګیای نو بیا صحابه پوری اجازه شته ورنه چې اسلامي حکومت خو دې اجازه ته داینا مو بیا سره وایي نو بیا صحابه پوری اجازه شته نو چې هدا پوری اجازه شته نو مولانا عیسی القاسمی رحمه الله وی فرمایله هغه چې رومي موټر وې پولیس دا کول چې دا ګاډي د دې قابل نه چې دې باندې لړ شي او کنه نو اوس دا کس چې دا کوم خبره کوي نو دې د دې قابل هم دی کنه د پیغمبر لپاره هو د عالم چې کوم خبره کوي دا هغه ذاتی ژوندۍ ضروري دی لپاره نه ځکه چې خبر د خدای او د رسول او پیغمبر چې کله خبره کوي نو خپل ځان په تور نمونه به پیش کوي هغه خپل ځان په تور نمونه پیش کوي کاوی چې منځو کنه زما په شان رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي صلو کما رأیتمونی اصلي منځو کې داسې منځو کې لکه څنګه چې زه نو هغه خپل ځان په تور نمونه پیش کوي لکه قرآن وی لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه نو موږ په لومبي دا ګورو چې باید دا کس د دې کامل هم دی کنه الله دې نبی اوس کو جواب ورته خپل هم نه کنه پیغمبر د پر هم وسنه په شرط چې ظاهري په باغ کې یې نه یا چې کوم دعوت کوي هغه د دنیا چې په من خېچي دا هغه موږ نه چې دا د نورانیت کډوړي ښه په من پیغمبر نشي کېږي داسې بیماری چې د هغې نه خلک نفرت کوي او پیغمبر نشي کېدی او قادیاني په خپله وایي چې ما به یو جیب کې لوټې وي د اودسماتې لپاره او بل جیب کې به مې ګوړه وي اکثر به راته دا پته ونه لګېده وي د ګوړې په ځای به مې د لوټې نه چک وو دی پیغمبر او څوک راته چې ولې راوړي نو د هغې ټیچي نوم دی ټیچي افغانستان ته مې یو خط لېږلی هم په یوه دی هغې ته هم خط لېږلی وي خبره وی اسلم تسلم وی په ما ایمان نه وړه څنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم لېږلی نه اکه پېښې بولي وی په ما ایمان راوړه چې سلامتیا سره پاتې شي نو هغه چې دې خلک راغونډ کړه خپل وزیران چې دلته دینک نه څه جواب ورکړي هغې ورته چې دلته راشه هغه ورته هلته د خط په ولډه دلته نه ولیکي وي اینجا بیا وی دلته لږ راشه دلته چې دې خوشحال بیا چې رګان ورته لاړ نه شي صاحب دا خلک نه دا ګوري په یوازې کې لاړ شي سم په سم پیغمبر کوي دې ځای ته رسېږي او ایمان د هیڅ بیماري راځي صاحب داسې پیغمبر یوې ښځې د پیغمبرۍ دعوه کړې تاریخ رانقل کړي بلا ځان یې د خدای کمکل امتیان هم کتلي ګرځېده راګرځېده په بل ځای کې بل قسم د پیغمبرۍ دعوه کړې چې هغه لا رارسېده نو دې دواړو خپلو کې سلا وکړه چې بهې موږ دې سره جنګېږو نو بیا به ابوبکر صاحب سره څنګه جنګېږو چې خپلو کې وجنګېږو نو زموږ طاقت خو به دلته ماسیوره خپلو کې مذاکرات دا نه لاندې چې دلته مذاکرات وکړو نو بس خبره به دې وشوه چې دا ښځه به چې دا یو پیغمبر به دې پیغمبر ته واده شي نو یې هغه چې کله بار ووته خبره په دې باندې وشوه نو هلته ورته امتیان وایي چې صاحب ته خو به واده شو همهره
مہر نو چا واپس آئے ورته مچان هم مہر هم غواړي چې مہر کې به سره راکړي بلا دوی کبیره ورته هغه ورته چې زه په مہر کې مې درته دوه مونځه معاف او سارے باندې به دینونه مستری شي بیا یې دوه پرسل نو د دې لپاره د رسول الله صلی الله علیه وسلم عمر چې کومه تیر کړی الله رب العزت په قول سند پیش کړي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د ځان د پیدې لپاره په سلويخ کال کې دروغ نه دی ویلي چې پیغمبر اعتراض وکړ مثال په تور خپل اعتراضات څه په حاله کې وایي چې بای ته د سنه وې یو کس وایي ته د سنه وې چې پیغمبر په حق د قرآن په حق دی الله رب العزت واحد دی شریک دی نو بای ورته وایا چې ستان چې د امور کومه ده نو دا ته امور باندې دې به دا ته ویا ولې باندې دې راته ویلي چې زه ستا امور یم که نه پلار باندې او ولې دې مور درته ویلي ماما باندې او نو چې دا باندې په مور باندې دونه اعتماد شته د دې نه لوی اعتماد چې دا په رسول الله صلی الله علیه وسلم کې چې عقلي ته ورته دا باندې دا معلومات نشته ته پیدا نه وي ستا ذهن ته به ته نه رسي او ته دا باندې ستا دومره یقین مضبوط دی حالان کې د کور والا د خلکو متعلق یو به موږ چې دروغجن دي بل به موږ خو بیا هم په دې څیز کې زموږ دومره یقین دی د دې نه زیات یقین هغه زموږ په ذات رسول الله صلی الله علیه وسلم دی چې د هغې کې د دروغو شبهه نشي راتلی الحمدلله نو الله رب العزت وایي چې عمر د رسول الله صلی الله علیه وسلم په تاسو کې تېر کړی نو په څلوېښت کاله کې هغه د ځان لپاره دروغ نه دي ویلي د ځان لپاره او اوس څلوېښت کاله پس څه چل وشي اچانک چې د بل لپاره دروغ وي بیا د ځان پیدا خو نه وه پیدا خو ستاسو ده او هغه ته خو ظاهرا نقصان ده چې تاسو په کاڼو ګزار کوئ تاسو ورته ساحر وایئ دروغجن ورته وایئ نو ستاسو لپاره دروغ وي څلوېښت کاله پس الله وایي داسې نه قل ورته ووایه ای پیغمبر صلی الله علیه وسلم لو شاء الله که چېرته خوښه د الله تعالی وي ما تلوته نو نه به یې تلاوت کړی علیکم نه به یې تلاوت کړی ما دغه آیاتونه علیکم په تاسو باندې یعنې دا قرآن به مې نه وي تلاوت کړی په تاسو باندې ولا ادراکم ونه به خبر درکړی وي الله تعالی تاسو ته به په دې قرآن سره فقد لبثت بس یقینا ما عمر تیر کو فیکم په تاسو کې یقینا ما درنګ تیر کو په تاسو کې عمران یو عمر من قبله وړاندې د دې نه افلا تعقلون تاسو ولې نه پوهېږئ چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر شو بس ته پیغمبر یې نه وایي که ایمان په تا نه راوړو کلمه نه وایو بیا مې خپل امانتونه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ایښودل حتی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د مرګ منصوبه جوړه کړې وه بیا یې امانتونه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره پراته رسول الله صلی الله علیه وسلم چې ته بیا یې دا امانتونه ضایع نه کړل حضرت علی رضی الله تعالی عنه ته وایي ته به موږ پسې درې ورځې پس راشي د پلانکي امانت د پلانکي د امانتونو به حواله کړي فمن اظلم وسوق دی زیاد ظالم ممن د هغه چا نه افترا چې جوړوي علی الله په الله تعالی باندې کذبا دروغ او کذب بآیاته یا د دروغ نسبت کوي آیاتونه د الله تعالی ته انه یقینا الله رب العزت لا یفلح المجرمون نه کامیابوي مجرمانو لره ويعبدون ودي عبادت کوي من دون الله ما سوا د الله تعالی نه ما د هغه څه لا یضرهم چې ضرر نشي ورکولی دي ته ولا ينفعهم ونه نفع فایده ورکولی شي ویقولون وایي دي هؤلاء دکه چې دي شفعاؤنا شریکان زموږ دي عند الله د الله تعالی په نسبت باندې د خدای نه ما سوا د نور څیزونو عبادت کوي د بوتانو د خپلو باچایانو یو څه بل ځای ته سجدې لګوي او دوی وایي چې دا به زموږ شفاعت کوونکي ولې هوښیاران چې کومونه هغوی به ډایرکټ داسې نه راتله چې نه موږ دې ته خدای وایو هغوی وایي دا به زموږ دپاره سفارش کوونکي د خدای په دربار کې زموږ دپاره د نزدېکت یوه لار نو په ناجایزه لار باندې تله او د دې لاندې علامه امام رازي رحمه الله لیکلي دي هغه وایي دا زموږ د زمانې د اهل قبور په شان وي د دې قبرونو نه چې غوښته کوي ورته قبرونه دې شي د اولیاءو خو د قبرونو نه به نه غواړي او د اخترونو په دې ورځو کې دا زنانت بالکل بند دی په نورو ورځو کې په پرده خیال نشي ساتلی نو بس بیا به د هغې خپل قبر نه هم بیا نشي تللی د خپلوانو د پلار قبر نه هم نشي تللی د پردې اهتمام یې نشي کېدی نو تاسو به وایئ چې هغه ګجونان کې ګرځي قل ورته ووایه ای پیغمبره
دا وایي چې الله سره چې دې مونږ تعلق سموي نو تاسو خدای ته خبر ورکوئ بما په هغه څه باندې لا یعلم چې نه دی پوهی الله تعالی په سماوات په اسمانونو کې ولا فی الارض نه په ځمکه کې تاسو دا وایي چې الله رب عزت په دې سيزونو باندې داسې په ځمکه کې د سره خدای ځان له شریک نه پیدا کړي چې دا غو عبادت وکړي شي دا خبره غلطه ده مطلب دا نه چې داسې سيز په ځمکه اسمان کې نشته سبحانه باقی الله تعالی لنا وتعالى ورضي عما هغه سنا یشرکون چې دی ولا شریکان ګرځوي وما كان الناس ونود خلق الا امه واحده مگر یو جماعت چې هغه سوپا توحید باندې وخت ربو بس بیا دې اختلاف شروع کو نوح علیه السلام یا قرآن دې رسول کې یادېږي دا غنه چې دې شرک شروع او باندې پینځو داري عبادت نه شروع کړي شیطان په لومړي د بزرګانو بوتان جوړ کړو تصویران نقشونه په جوړ کړو ود سوا یا اوس یو رسول ذکر راشي ولولا کلمه او بجردنوا فیصله محفوظه او بجرد فیصله د تاخير د عذاب نوا سبقت غوړان هغه چې د وړاندې نه ثابت شوی ده من ربک استعان رب د جانبنا کچاته نه به هغه خبره چې دا غي فیصله وړاندې شوی ده چې الله وی عذاب به په آخرت کې ورکو لقد یا بینهم فیصله بشي و د دې په بیس کې بما بي بها وسقي يختلفون چې دې په اختلاف کوي ويقولون وايدي لولا انزل ولمن انزل عليه فتي پیغمبر باندې آیات معجزه من ربي دا الله د جانبنا دې په پیغمبر باندې معجزه ولې نازل دي نو معجزه نه معجزه مراد نه ده معجزه قرآن هم دي دا معجزه نو هغه معجزه چې کوم مونږ وایو وقل تولوا اي پیغمبر صلی الله علیه وسلم انما الغیب یقینا قدرت په غیب باندې لله تعالی لري فانتظروا تاسو انتظار کوئ ان یقینا زه معکم سره د تاسو من المنتظرین د انتظار کوونکو نه